روان شوې دي ساتن درجه د ژوند زمونږ وو کوم تزری وي کوم ماشینانو کومې بوتلې وي ما هغه ټول شوې دي نو موږ د حکومت نه دا اپیل کوو دا درخواست کوو چې موږ ډېر غریبانه شو او زمونږ سره تعاون وکړي زمونږ سرمایه هم دغه سرمایه وه چې دا کومه تاسو ولیدله دا مکمل ډېر ختمه شوې ده نو تاسو دا مهرباني وکړئ زمونږ سره تعاون وکړئ.